بسم اللہ الرحمن الرحیم نن ز ڈاکٹر شکیل یو زل بیا تاسو ته مخامخ هم نن ز د تایرکسین بولو کو بارے کې چې د هایپو تایرایډیزم یا چې کس وخت تایرایډ گلینڈ صحیح کار نه کوي هغه کې ډاکټران پرسکرایب کوي د هغه د خوراک د طریقې په بارے کې به اوسو خبرې وکم. کس وخت چې تاسو ډاکټر صاحبان تایرکسین لیکي نو تاسو مخې چې کومې دوای نه الی نو هغه خامخا خپل ډاکټر صاحب انفارم کوي. په دې دوایانو کې اگر تاسو که د شوګر د بلډ پریشر یا د دورو لپاره میډیسن دی هغه اخلئ یا ستاسو کولیسټرول لیول سیوا دی او کوم چې کولیسټرول لیول کم یا هغه دوایانې تاسو خورئ یا د زړه د مرضونو لپاره او یا اینټي ډپریشن دوایانې خورئ. په دې کې هارمونز هم دي لکه ایسٹروجن او ٹیسٹوسٹیرون نو دا خامخا تاسو خپل ڈاکٹر انفارم کئ. خو د دې خبر دا نه ده چې ڈاٹ دوایان تاسو انفارم کئ نو تاسو به تایرکسین نشئ خوړلی. صرف دې کې بدای چې ڈاکٹر صاحب تاسو ته ڈوز برابر کی او یا دا چې ټایمنګ به تاسو وښی چې د دې دوایانو سره ستاسو انټریکشن د تایرکسین ناراضي او دغه تایرکسین تاسو باندې خاص سرو کی ابزاربشن خطرې کیسره وشي. همدارنګه زمونږ ډیر خلک سپلیمنٹس مختلف سپلیمنٹس لکه د کیلشیم دی د آئرن سپلیمنٹ نو دا خوراک کې شامل یا چاو ته پرسکرایب کړي نو د دې په باره کې هم خپل ډاکټر صاحب ته تاسو انفارمیشن ورکړي. دا دې وجه چې دا کیلشیم او د آئرن سپلیمنٹ چې کم دي نو دا د تایرکسین وو لو ابزاربشن کموي. همدارنګه سو خوراکونه دي لکه سویابین ہوتا وی یا ڈیری پروڈکٹس یا د پیو نه چې کم سیزونه جوړیږي لکه ماستاو دغه سے نور چیز وغیرہ نو د دې خوراک هم د یو زیر تایرکسین سره یا تایرکسین سره نږدې کول نه دي پکار. بل دا چې تاسو ته چې څه وخت ډاکټر دا ڈوز لیکي نو د دا اصل کې سلور سیزونه ڈاکټر صاحب خپل نالج کرا ولی نو دا غین تاسو له دا ډوز بیا خیچه دونه ګولې په تاسو خوري پخې کې دوه درې سیزن دا سلور سیزن کم دی هغه یو دا چې تاسو د ټی اف ټیز ټیسټ ریزلټس ته بل تاسو وزن درې مور په تاسو عمر او همدارنګ تاسو نور میډیکل کنډیشن څنګه دی. په دې کې دا کومه دغه چې دی تاسو خامخا چې کله دوایانې شروع کړي او ستاسو دا وزن سیوا شي او ناڅاپي یا کم شي نو دې کې خپل ډاکټر صاحب تاسو انفارم کوي تر هغې پورې چې تاسو دا ډوز ایڈجسٹمنټ وشي. یو بله خبر دا ده چې کلم تاسو تایرکسین تاسو ډاکټر صاحب ولیکل نو که هر برینډ وو د هرې کمپنی وو نو هغه تاسو مخکې اخلي په خپل سر باندې برینډ یا د دوایانو څوک دامو بدلوي. ډیر خلک مونږ لرا شي او وایي چې یاره ماله د بهر نه زوی لور یا پلان کې یا خپلوان راله دوایانې راولېږلې او ما اوس دا شروع کړی دي نو ځکه دا بدلولې په خپل سر نه دي پکار چې د تایرکسین ګولې د هر برینډ د هغې مختلف ابزاربشن کې لږ اخوا دیخوا فرق پکې معمولی راتلی شي او ستاسو ټریټمنټ متاثره کېدی شي. د تایرکسین ګولو په باره کې مشهور دا دی چې تاسو به د سهارې خورئ. د سهارې څه وخت چې پاسېږئ نو د ټولو نه مخکې کار دا دی چې اوبو سره وخورئ او د خوراک یا ناشته ورپسې تقریبا 30 منټو نه یا د 150 منټو نه تر 1 غنټې وروسته تاسو ناشته وکړئ. خو دا خبره چې کومه ده چې د سهارې به خوري دا یو سجیشن دی دا یو طریقه ده خو دا ضروري نه ده ځکه دا تایرکسین تاسو د شپې چې اوده کېدو نه مخکې هم خوړی شي خوښې دپاره یو شرط دا دی چې یو دوه ګنټې مخکې هم ته خوراک کړي خوراک سره نږدې به نه خوري. دا ځکه چې ډېر مریضان دي چې نورې دوایانې خوري او هغه اکثر د سهارې ورته تجویز شوي نو دوی لپاره دا د شپې د خوب نه مخکې خوراک ډېر سیوا کنوینینټ یا ښه ورته لګي نو دا دواړه دغه دي طریقې دي. ډوز چې تاسو کوم تایرکسین خورئ نو دا د ورځې یو ځل دی
هغه یو ګولې د دوه دی سلور دی پنځه دی دا به یو وخت کې خوره، یا به د شپې یا د سهارې چې څنګه تاسو شروع کړی ده. کله نا کله مریضان موږ ته راشي چې زر ما نه ډوز هېر شو، دې لپاره ډېره سمپل طریقه ده. هغه دا دی که چېرته دولس ګنټو پورې تاسو ته دغه دریاد شو چې ما نن تایرکسین نه دي خوړلی، نو تاسو ایمیډیټلی وخورئ. خو که چېرته دا دولس ګنټو نه وروسته دریاد شو، نو بیا تاسو دا ډوز سکپ کړئ او سبا له د خپل ډوز په خپل وخت وخورئ او دغه ډوز به تاسو هېر کړئ. اهم خبره دا ده چې تایرکسین تاسو فوډ یا خوراک سره بنا اخلئ. ټول خوراکونه چې دي د دې ابزاربشن کمی، او که چېرته تاسو په غلطۍ کې خوراک وکړو، نو بیا تاسو اتلیست کم از کم دوه ګنټې وخت خوله ورکئ. نو دوه ګنټې وخت نه وروسته بیا ورپسې تاسو خپل ډوز ووالئ. تایرکسین د اوبو سره اچول د ټول نه خبره ده. دې سره که څوک چای استعمالوي یا پی استعمالوي، شملې استعمالوي یا جوسونه استعمالوي، نو یا کافی ډیر خلکو استعمالوي، نو دې سره یې مه استعمالوي، ځکه بیا هم د دې ابزاربشن کمیږي. اوبو هم چې تاسو استعمالوي نو تړمې اوبه استعمالوي، ډېرې یخې اوبه استعمالول نه دي پکار. او دې لپاره چې کله نا کله سور ټروټ دا پرابلم جوړ شي. دا کومې ګولۍ چې موږ دلته استعمالوو، نو اکثر دا په بوتل کې په سو ګولۍ په یو بوتل کې پرتې، نو تاسو ته خپل هغه ډوز چې کوم یو یا دوه یا سو ګولۍ دي تاسو ته راواغېستې هم خوړلې، نو وروسته د هغې نه ډک نه ښه پوره بند کړئ او په روم ټمپریچر کې دا تاسو سټور کړئ. دا په فریج کې یا په کړکو کې او په دې ځایونو کې مه ږدئ. او یو خبره ډېره ضروري دا ده چې هره دوا چې ده دا د ماشومانو لرې ساتئ، او دا تایرکسین هم د ماشومانو لرې ساتل پکار دي. دا میډیسن چې دی ایکسپایري به خامخا ګورئ چې ایکسپایر نه وي. تایرکسین که تاسو لږ بین کوئ نو د دې دا بین ډېر تیز دی. د دې مطلب دا نه دی چې دا تایرکسین دا ایکسپایر شوی دی، د دې مطلب دا دی چې دا د دې خپل یو نیچرل بین دی. په دې بیس باندې به تاسو ایکسپایری تایرکسین ته به ایکسپایر نه وی. او یو خبره چې ټول عمر ضروری ده او هغه دغه دی چې تایرکسین یو ځل چې شروع شو نو دا به تاسو نه بندوئ، دا به ډوز په خپله نه کموئ، دا ډوز به په خپله نه سیوا کوئ. او کیدی شي چې دا ډوز ستاسو ټول عمر به دا تایرکسین خورئ، نو تایرکسین په خپله مه بندوئ، تایرکسین په خپله مه زیاتوئ، کموئ مه. او هر کله چې تاسو څه پرابلم تاسو ته وشي، لکه کله نا کله زړه درزاړې رشي، غصه سلیل ډېر وشي، نروسنس وشي، یا دا چې ډېر زیات خوله کوي، نو دې کې خپل ډاکټر خبر کوي. همدارنګه تاسو خپل ډاکټر صاحب که چېرته پرېګنسي ښځه مریض ده او د هغې پرېګنسي، نو هم خبرول پکار دي، ځکه د هغې کې ډوز ایڈجسټمنټ پکار دی. دا لږې شانتې خبرې وي د تایرکسین د طریقې کار دپاره چې څنګه به دا خورو. امید دی چې ستاسو خوښ شوي او ستاسو لپاره ګټور ثابت شي. ډېره مننه.